صحبتونه د الله خپلو نظام دی د 2008 نه د ملاکن ډیویژن خلک په مختلف امتحاناتو کې دي کله طالبانیزیشن په موږ راځي کله فوجي اپریشن راځي کله سیلاب راځي کله کرونا راځي کله زلزلې راځي او کله ډینګ راځي او کله داسې سیلابونه راځي موږ به د الله پاک نه سوال کوو چې الله پاک په موږ باندې نور د زحمت د بارانونو په ځای د رحمت بارانونه ووري زموږ د مشکلات اسان کړي او مزید موږ په نور امتحانونو کې ناچي خو په دې مقبضه د موجوده حکومت باندې سخته نیوکه کومه د موجوده حکومت نن څوارلسمه ورځ چې سیلاب راغلی دی خلک په کورونو کې حیران او پریشان د الله په اسره ناست دي خلک وږي دي خلک تلږي دي خلک لغړ دي د خلکو سهاره چې کوم دی ختمه شوې ده اسمان ته یې خولې نیولي دي سړي رښتمه اګست دلخراشه ورځ درداکه ورځ د خفناک ورځ د افسوس ورځ وه خو دیارلسمه ورځ د حکومت امداد تر دې وخته پورې نه ونه رسېدي زه د دې حکومت نه ستاسو د سوشل میډیا په وساطت سره تپوس کوم چې په اربعو ډالر راغلی تاسو لکه پېتین تاسو را لېږل دي ترکی را لېږل دي امریکای را لېږل دي چاینا را لېږل دي قطر را لېږل دي زه دا تپوس کوم چې دا امداد چرته ده اخر کله به تاسو د امداد مونږ ته رارسي مونږ خو لاړو ټول خیراتیان شو تاسو دا وګورئ چې یو ګاډی چې کوم دی امداد راشي په سوونو خلک ورته ولاړ وي که دې حکومت دې خلکو له مالي مدد ورکړ وی ته مالا چیر راکې چینی راکې غوړي راکې سو زره وکړم ظالمه نه پتیله شته نه نغری شته نه سمسی شته نه چړه شته نه پلیټ شته راکه مالا مالي مدد تا چې په لکاو ډالر تاله رالو پیر باو ډالر تاله رالو دا ته چرته وړي چاله وی ورکې او زه په دې خبره نن په دې مدین په مقام باندې سخت احتجاج کوم وزیر اعلی چې کوم نوټیفیکیشن جاری کړی دی زه غندنه کوم د دې مزمت کوم دا زه نه منم دا د ملکن ډیویژن قام ته نامنظوره دی چې 1000 دکانونه ملکن ډیویژن کې دا متاثره شوي دي په دې کې د تاجرانو لیست ولې نشته کیټیګری ولې نشته کلاس ولې نشته زه مطالبه کوم چې تمام تاجر برادری یا خو دې نه اهله دې مقامي اهلي کارو دې وزیر اعلی په نوټس کې دا خبره نه راوستې او که راوستې هم یې ورته ویم چې په دې خپل نوټیفیکیشن نظرسانی وکړه تاجران زموږ پکې واچوه هوټل انډسټري سره چې متعلق کم کسان دي ټول پکې واچوه او باقاعده دو دپاره امداد اعلان وکړه او کیټیګری اے بی سی کلاس ولا مقرر کړه او کچری دا ونه شو نو په ټول ملکن ډیویژن کې به زه احتجاج کوم خو دا احتجاج ستاسو دپاره شرمناک دی ستاسو دپاره د بېعزتۍ باعث ګرځي نن موږ د هغه متاثره علاقو دوره وکړه چې کوم زیات تر په دې تېر شوي سیلاب کې مدین او بحرین کې کوم دی ډېر زیات د نقصانونو سره مخامخ شوی دی نن ډېره د افسوس او د شرم مقام دی صوبایي حکومت لپاره د دې علاقې د ایم پی ایس د دې علاقې د ایم این ایس لپاره د شرم مقام دی چې نن هغه سي بیا هغه تاریخ بیا یو پیر دوهراویږي چې کله دلته زموږ په دې سواد کې دهشتګردي راغلې وه په دهشتګردۍ کې هم زموږ دا خلک چې کوم دی په مردان سوابۍ په شیرګړ په خوا او شا کې په قطارونو کې د خوراک څاک تشکونو لپاره به ودرېدل نن هغه تاریخ بیا صوبایي حکومت دلته بیا دوهراوي زموږ دا مطالبه ده چې کوم زموږ د کاروباري طبقې چې کوم نقصانات شوي دي نن زه په هغه بازار کې ولاړ یم چې دا د رڼاګانو بازار و بحرین چې نن دا ټوله دنیا ویني چې په دې بازار په اربونو روپو نقصان شوی دی د دې سره په خوا او شا کې چې څومره کورونه دي زموږ د عزتمندو کورونو نقصانات شوي دي دغسې په مدین کې نقصانات شوي دي نو زموږ دا مطالبه ده حکومت چې کوم اعلانیه جاری کړې ده چې موږ دا پیکیج ورکو تاجر برادری ملکن ډیویژن سوات مکمل طور باندې دا مسترد کوي او حکومت ته دا خواست کوي چې د بار ملکونو نه د هر ملک نه هلته کې چې کوم خلک اوسیږي د انسانیت په بنیاد باندې هغه زموږ د دې ملکن ډیویژن د سیلاب زدګانو دپاره خپلې چندې کوي ماشومانه نه پاسې خپل د سکولونو پیسې راټولوي د سره پاره راټولوي د دې دپاره راټولوي چې ملکن ډیویژن یو دهشتګردۍ والي علاقه وه سیلابونو والي وه په 2010 کې اوس بیا چونکې دلته سیلاب راغی د هغې په نتیجه کې زیات تر نقصانات شوي دي نو چې څومره پیسې دلته راځي پکار دا ده چې د دې دپاره غیر جانبدارانه کمیټي جوړه شي دوه میاشتې مخکې مو دلته کوي اټکلې راغلي وو د خاندانو سره ناستو په دې دوستان په کانټینټل کې ناستو دا د دې پاکستان د ټول نه بهترین ښایسته بازار وو بلکې په دې بازار کې دا ټول سوچ او دا ټول ملکن ډیویژن ښایسته وو نن چې دا مولد هم زما زلم جاړي زما سترګ هم جاړي چې دا کوم حالت دلته زوینما زه دا نه مولد دا زه د حکومت پاکستان نه د صوبایي حکومت نه د وفاقي حکومت نه
دا خصوصي ور د ریکوست کوم چې خدای د پاره لګ راشه د دې بازار ویزیټ وکړي تاسو ته د پښتون اخکار هوندن دا وټل وګورئ دا د ټولنو وګورئ د دې خلکو را کاروبار وګورئ په دې وټل دی په درن درې سلورم چت کې دا کوم عمل په پردا دا غو کم سامانو ته باشو دا په نه په دا پراشن باندې خبره ده نه دا په وړه خبره ده زه د حکومت له دا مطالبه کوم چې د خلکو لپاره باقاعده د نقد پیسې په پیسې ورکی ګرانټ ورکی د دې سره سره دی د دې ځکه چې کم د بیلې بیل نه دی هغه دې ورته ما پلی شي د دې نه علاوه چې دا د دې تاجران سره دی حکومت د امدادو کې ټول دي ګرانټونه ورکی او بغیر سود بلا سود د دوله قرضې ورکی چې دوی د خپل کاروبار نه بیا روان کړو دا بازار چې مخکې څنګه وو چې دا غیر نجات خسته شي.